السلام علیکم ملګرو. عمران خان ته یو غټه کامیابی ملو شو چې عمران خان یو ځل بیا رښتونه ثابت شو او د عمران خان یو غټ دشمن هم گیر شوی دی. بل پکې پیکې کې یو کس ته د عمران خان خلاف بیانیه جوړولو د لپاره 200 کروڑ روپۍ ورکړل شوی دی جی. بل طرف ته لاهور کې د مریم نواز جلسه مکمل فلاپ شوی ده او جلسه کې چې کم کسانو هغه عمران خان زنده‌باد ناره هم وخلی دي او بل نون لیگ طرف نه دا افر هم شوی دی چې د نواز شریف استقبال لپاره چا ډیر کسان راوستن او غیله په انعام کې 125 موټر سایکل هم ملاویږي جی. دا ټول معلومات په دې ویډیو کې تاسو سره شریکوم جی. په مکمل ډیټیل سره په دې ټولو خبرونو باندې خبره کوم جی. ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریکئ جی. راځو ډیټیل سره په دې ټولو خبرونو باندې نظر اچو جی. ټول مخکې د عمران خان خبر وکړو چې عمران خان څنګه غټه کامیابی عمران خان ته ملو شوی ده او عمران خان څنګه رښتونه ثابت شوی دی. په دې خبره کو چې په دې خبره کو خو دې نه مخکې د سره یو بل ډیر زبردست خبر شریک کوم جی چې کې پی کې څنګه یو کس ته عمران خان خلاف بیان جوړولو د لپاره 200 کروڑ روپۍ ورکړل شوی دی جی. هغه کس څوک ته زه تاسو سره انفارمیشن شریک کوم چې تاسو له خپل پته ولګي چې دا کس څوک ته جی. دا هغه کس ته کم چې عمران خان یو سابقه او ډیر نږدې ملګری پاتې شوی دی جی. او دا کس په وفاق او کې پی کې په ډیرو اهم عہدو هم پاتې شوی دی جی. او د ذرایع مطابق هغه تر اوسه پورې 100 کروڑ روپۍ ورکړل شوی دی چې ته د عمران خان خلاف یو تحریک جوړ کړه، د عمران خان خلاف یو بیانیه شروع کړي. نو اوس په تاسو تخپل پته لګیدلی وي چې دا کس څوک ته زره چا خبره کوم چې کوم کسان لا پته لګیدلی نو کمنټ کې ما سره دا غنوم شریک کړئ چې دا چا خبره کیږي جی. او اوس دا خبر هم راغله چې دا کس له 100 کروڑ روپۍ نور هم ملاویږي د نورو جلسو د لپاره او د ماحول ګرمولو د لپاره او د عمران خان خلاف یو تحریک جوړولو د لپاره جی. اوس برا شو جی عمران خان هغه خبره طرف ته چې عمران خان ته څنګه یو مطلب عمران خان څنګه رښتونه ثابت شوی دی او عمران خان ته څنګه یو غټه کامیابی ملو شوی د پدې باندې بل ډیټیل سره خبرو کو. بل د عمران خان چې کم دشمن دی هغه هم مخې راغلی هغه څوک دی. عمران خان چې کله اقتدار کې نو هغه به دا خبره ډیره کوله چې پاکستان کې کم ادارې دي نو په هر اداره کې د مسلم لیگ نون ذاتی کسان موجود دي نو ځکه د احتساب عمل نه پوره کیږي جی. په هر اداره کې هر گورنمنت چې کومه اداره ده چې لاسونو کې چې اختیار دی په هر هغه اداره کې د نواز شریف د مسلم لیگ نون کسان شامل دي او د نواز شریف خلاف چې کوم احتساب د نوغه ځکه پوره طریقې سره نه کیږي چې دا خلک پکې رکاوټ جوړي. دا عمران خان د سو کالو داسې لګیاره دا خبره باقی خو خبره نن پوره شوې ده جی. نو اوس عمران خان داسې سچ ثابت شوی دی چې سابق ډي جی اف ای بشیر میمن مسلم لیگ نون کې شامل شو. مسلم لیگ نون سره د اف ای سابقه چې کوم ډي جی هغه مسلم لیگ نون سره د شاملېدو اعلان کړی دی جی. مطلب اف ای یو داسې اداره ده یو داسې حساس اداره ده چې دا پکار ده چې دا نیوټرل اداره او د کې چې څومره هم ملازمي نو له پکار چې هغه یو پارټي سره هم نه شاملېږي ځکه دا پارټي کې چې کوم کرپټ خلک نو چې دا غي ډي جی اف ای دا پارټي کس وي نو بیا به څنګه د کرپټ خلکو خلاف اپریشن کوي دا کرپټ خلک وسنګ د اف ای ولا رانیسي جی. بل داسې عمران خان ویلي دي چې داسې په هر اداره کې د نواز شریف کسان موجود دي خپل کسان په هر اداره کې کینوري دي چې هغه نواز شریف مختلف کیسونو کې بچ کوي جی. بل پرون لاهور کې چې کومه د مریم نواز جلسه شوی په دغه دا جلسه په د ان 123 چې کوم عوام دی هغه مکمل ریجیکټ کړی ده او جلسه کې ډیر کم کسان عموما که تاسو کتلی وی جلسه په غټ میدانونو کې عمران خان به جلسه چې کوله یا به د مینار پاکستان په ګراوند کې کوله یا په سټیډیم کې کوله او دا جلسه چې شوی دا په یو غلای کې شوی دا یو وړه ته غلای و پاره کې جلسه شوی ده چې تقریبا 200 کرسي یا د کوسو نه دی چې 200 کرسي اخلي شوی خو 200 هم نه وی پوره او څومره کسانو چې مطلب په دغه جلسه کې شرکت کړو نو کې څه خلک داسو چې عمران خان زنده‌باد ناري په جلسه کې هم وخلي دي چې مریم نواز اوریدلی هم دي جی. بل جلسه کې چې کم کسانو هغه حواله سره هم اپډیټ درکو خو بل د مسلم لیگ نون دی کار لو ګورې دي چې وایي چې کم کسان مطلب مسلم لیگ نون رهنما چې کم دي کم چې ام ان ام پی دی الریډي لیستونه جاری کړي چې زب دومره کسان د نواز شریف استقبال ل ایرپورټ ل بوزم نو چې چا زیات کسان راوست غیله به نواز شریف انعام هم ورکړي چې دا مسلم لیگ نون چې کم دي حرکتونه دي عموما که تاسو ګورئ چې کم لیډر نو هغه خلک د شوک ورزي د استقبال لا سره ملاوي د پاره چې کم کرپټ سړی نو هغه سره سوق هم نه ملاويږي بلکې پاغه لعنت باندې لعنت ویل کیږي. دا اپډیټ سو ډیر زیاته مننه. والسلام.